بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو ہوم اف بایولوژي کلاس 9 کیمستري کې چې کوم را روان ایگزام دی د بورډ 2022. نو کلاس 9 کیمستري کې چې کوم اهم کوېسچن دي یا د خیمه ځان سره نوٹ کړئ. چپټر نمبر 1 چې دی نو دا کوم ټاپکونه چې ما لیکلي دي یو دویمه دا ځان سره نوٹ کړئ. دا به وګورئ د پیپر کې لازمي راځي، اکثر د کوېسچن راځي. اولنی چپټر کې برانچز اف کیمستري دا به یاد کړئ. دا غي نه علاوه د ایټم ایلیمنٹ میکسچر اینڈ کمپاوند جی ډیفینیشن به یاد کړئ. دا اکثر په شارټ کوېسچن کې راځي. اټامیک نمبر اینڈ ماس نمبر چې دی دا هم شارټ کوېسچن کې راځي او اکثر داسې وشي چې کله لنګ کوېسچن وي د هغه یو جوس په شکل چې دی دا دواړه راځي. بیا امپیریکل فارمولا اینڈ مالیکولر فارمولا دا به تاسو وګورئ، په دې به ځان پوه کړئ. اکثر پرابلم یې چې په دې باندې راځي چې د پلانکي امپیریکل فارمولا ولیکئ یا چې د مالیکولر فارمولا چې دی ولیکئ. نو دا سیزونه چې دي په چپټر نمبر 1 کې اهم دي. بیا په چپټر نمبر 2 کې به تاسو وګورئ د لنګ کوېسچن لپاره رذرفورد اټامیک ماډل، د هغې نه علاوه نیل بوهر اټامیک تیوري، بای الکترونیک کنفیګوریشن او یوزز اف آیسوټوپس. دا داسې ټاپکونه دي لکه تاسو رذرفورد ته وګورئ او نیل بوهر د دې نه خامخا چې دی یو راځي. الکترونیک کنفیګوریشن چې دی دا د ایم سی کیوز لپاره هم اهم دی، د شارټ کوېسچن لپاره هم دی او اکثر لنګ کوېسچن کې هم دا راځي. او یوزز اف آیسوټوپس چې دي نو دا شارټ کوېسچن لپاره چې دی دا وګورئ. بیا زموږ سره چپټر نمبر 3 چې دی نو په دې کې پیریډز او ګروپس وګورئ او د هغې نه علاوه الکترونیګیټیویټي. پیریډز په تفصیل وګورئ، ګروپس او الکترونیګیټیویټي چې دا نو دا د لنګ کوېسچن لپاره چې دی وګورئ. بیا زموږ سره چپټر نمبر 4 دی نو په چپټر نمبر 4 کې تاسو وګورئ ټایپس اف بانډز چې د بانډزونو قسمونه دي، آیانیک، میټالیک، کویلنټ، کوارډینیټ، کویلنټ وغیره. دا ټول هر څه تاسو وګورئ او د هغې نه علاوه د شارټ کوېسچن لپاره ډایپول انټریکشن. په چپټر نمبر 5 کې وګورئ سټیټس اف میټر، درې قسمه سټیټس دي، ګیس، لیکوډ اینڈ سالډ. د هغې نه علاوه لاز ریلیټډ ټو ګیسز، په دې کې یو چارلس لا ده، یو بوایلز لا ده. ویفر پریشر وګورئ. د هغې نه علاوه ټایپس اف سالډ چې دي، درې قسمه سالډ دي چې دې تاسو وګورئ. بیا زموږ سره چپټر نمبر 6 کې تاسو وګورئ ټایپس اف سولوشن، دا ټیبل په شکل باندې ورکړل. بیا چې د مولیریټي او سسپنشن. نو چپټر نمبر 6 چې دی دا اهم دی. بیا چپټر نمبر 7 دی نو په دې کې تاسو وګورئ اکسیډیشن اینڈ ریډکشن او الکتروکیمیکل سیل، ګالوینیک سیل او بیټري او د هغې نه علاوه نیلسن سیل چې دي نو دا په چپټر نمبر 7 کې هم دي، دا به وګورئ. بیا چپټر نمبر 8 دی نو په دې کې وګورئ میټلز، الکلی میټلز اینڈ الکلاین ارث میټلز او د هغې نه علاوه هیلوجنز. دا په چپټر نمبر 8 کې چې دی دا ډېر زیات ضروري دي. نو دا نور ملګرو سره خامخا شیر کړئ. لکه تاسو شیر کوئ نو دا شیر کوئ چې زه وایم چې زما نه چې دی چاته څه فایده ورسي او چې دی نیکي چې دی چاته ورسي. ستاسو به ډېره زیاته مننه. تھینک یو، ډېره مننه.